حاجي صاحب اوس څنګه چل دی موږ ته هو ده او که نه ده؟ معلم صاحب داسې وګڼه زموږ دپاره خبره ختمه ما خپله ورېره تاسو ته تاړم. بس یو دعا به مې وکړو خیر. یا خدای ته دا رشته راته بختوره کړي. اللهم امین. څه شی دی دا څه ده؟ بس دا خبره ده نو تا ته مې وکړه. معلم صاحب که زما منې نو تاسو په دې خپلوۍ باندې تیږه کېږدئ ډېر ښه دی. ولې وراره ګله څه خبره شي؟ خبره دا ده چې جلۍ په دغه رشتې باندې خوشحاله نه ده. نه ده خوشحاله؟ و نو اجي کاکا جواب ورکړه. څنګه جواب ورکړم؟ ما دې خط سره جمع وکړه. د جنکۍ نه لا چا پوښتنه کړې. د جنۍ نه ورته تپوس کوم زه تا ته بېغیرته ښکارم. دې کې د بېغیرتۍ څه خبره ده؟ اوس چې د جنۍ خوښه نه ده نو ته د هغې واده څنګه بل چا سره کوې؟ د جنۍ موږ ټول دا زموږ د اصولو په خلاف دي. حاجي صاحب موږ د جنکۍ نه پوښتنې کوو. حاجي صاحب څه کېده ته باندې څه ټیکه کېده پوره د جګړې او د هلک چې خوښه نه وي که نه دا رشته موږ ته نامنظوره ده. کېده دا خبرې کوې. ګوره زه معلم یم چې څه داسې کارونه وکړم که نه نو دا نور خلک باید څه کوي. بس چې د هلک او جنۍ خوښه نه وي دا رشتې نه دي په کار. معلم صاحب دا ته ملا بېغیرته شوې څه بېغیرتۍ زور وکړو. اجي کاکا بېغیرتۍ زور نه دی کړی. معلم صاحب چې کوم کار وکړ دا ډېر ښه کار وکړ. د اسلام په مبارک دین کې موږ ته دا اجازه راکول شوې ده چې هلک او جنۍ چې بالغ وي هغوی په خپله خوښه باندې د ژوند ملګری ځان ته ټاکلی شي او دا ته چې کومه پرېکړه کوې دا غلطه ده. وکړه اجي کاکا موږ او تاسو باید په هر حال کې د اسلام مبارک دین احکام عملي کړو. ولې داسې کار وکړو؟ اوس چې جنۍ خوښه نه وي دا به بیا د هغه سره ژوند څنګه تېروي؟ په زوره باندې خو کلي نه کېږي که نه؟ یاره ستا خبره سمه ده. زه دې ټولو ته وایم چې کله تاسو خپلوي کوئ نو د هلک او جنۍ دواړو نه پوښتنه کوئ چې د هغوی خوښه نه وي ټیکه پې کېږدئ خاورې پرې راواړوئ بل ځای کې ورته هغه وکئ. ډېره سمه خبره دې وکړه. ته کښېنه زه به تا ته یو پیاله چای